پرایمری بوایز سکول ده، هغه میډل بوایز سکول ده او هغه ګرلز سکول ده. اوس دې ته لار مار نشته بیخي. دا سهار وختي تازه ترین لایف ده. دا پل چې کوم ده، دا پل تاسو ته ښکاري، دا مین جاز غونډې والا پل ده، چترۍ والا، او دا روډ ده. دا نقصان شوی دی لاموتی طرف ته، بر لا خبر نه و لاموتی نه بره څه حساب کتاب ده، څومره پلونه وړي دي، کورونه وړي دي، الله ته علم ده. تقریبا لرګي کافي راغلي دي. او مین خبره دا ده. السلام علیکم، یہ مین کمرا روڈ ہے اور یہ جو کلوٹ تھا یہ پورا رہ چکا ہے. دولت افراد کچھ اوپر رہ چکے ہیں، کچھ نیچے رہ چکے ہیں، اور یہ لمبی قطاریں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ صورتحال یہ مین دروازوں کے مقام پہ واقع ہے. یہ رات سے ایک گاڑی پھنسی ہوئی تھی، وہ گاڑی کو نکالا، لیکن حالات اس کا بالکل خستہ حال ہے. ملک صاحب اللہ ملک انیف اللہ کشور روڈ دے تقریباً یو کمرہ وڑے دے او برانہ وڑے دے.